خبر ويسألونك عن ذُلْقَرْنَيْنِ پختنه کیتان محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ذوالقرنین مبارکی دلته قصه د ذوالقرنین بیانی قولوا یا ساتلو علیکم منه ذکرا په دنیا باندې سلور بادشاہانو حکومت کړي د پټول دنیا دو کافران بادشاہان تیر شوی دي دو مسلمانان کافرانو بادشاہانو کی یو بخت نصر او بل نمرودو د مشرق نه مغرب پورې ټول دنیا باندې بادشاہت تیر شوی او په مسلمانانو بادشاہانو کی یو پیغمبر د سلیمان علیہ السلام او بل ذوالقرنین دی په پختنه کې ایتانه د ذوالقرنین مبارک قل ورته وای ساتلو علیکم منه ذکرا زرد جذبت اوسط بیان کم د دینه حالات ان مکننا له فی الارض یقینا من اغل قدرت ورکړو پزمک کی حکومت هم ورکړو واتینا من کل شیء سببا او ورکړو موږ دتا د هر شیز نه سامان فاتبع سببا نو دیو لګی دو یو سامان بس حتا اذا بلغ مغرب الشمس تر دې چې کله دیو رسیدو ډوبېدو دنورتا زید ډوبېدو دنورتا وجدها نو بیموند دا غر دا نور تغرب فی عین حمیات چې دا نور پر وته ډوبېدو په یو چینا کې د خټي چینا یعنی دلدل ورته وي ووجد عندها قوم ذوالقرنین ولید التکی یو خلق یو قوم ولیدو قلنا یا ذوالقرنین الله فرمای مونږ ویل چې ذوالقرنین اما ان تعذب یا خود دی خلق ته عذاب ورکو اما ان تتخذ فیهم حسنا یا تدی سراو کا سخیګړه قال اما من ظلم وی فرمایل چا چې ظلم کو فسوف نعذبه زرد اغلب من سزا ورکو ثم يرد الى ربه بیا بلال شیخ خپل رب ته فيعذبه عذابا نکرا نو الله بول عذاب ورکی عذاب ناکارا واما من امن او چا چې ایمان وروړو عامل صالحا او یو کو عمل نیک فله جزاء الحسنى نشتره د پاره بدله خستا وسنقول له من امرنا يسرا او زرد چې حکم بو کو مونږ دتا د خپل کار نه د اسانتیا ثم اتبع سببا بیا ولګي دو سامان پسې حتی اذا بلغ مطلع الشمس تر دې چې د بل طرف ترالو د نور درا خطو زه تو رسیدو وجدها نور یولیدو تطلع چې دا نور را خطو علی قوم پد یو داس قوم باندې لم نجعل لهم من دونها سترا چې نو ورکړې موږ دغه قوم لا د نور نه د پټېدو سسیزم جامع نه وی حجاب نو کذالک د کشانتیو وقد احدنا بما لديه خبرا او تحقیق سره زمون په قابو کې راغلي دي د سره چې کوم خبر دي ثم اتبع سببا بیا دی ولګي دی یو سامان پس حتی اذا بلغ بین الصدین تر دې چې کله دی ورسېدو د دوه غرونو منځ تا وجد من دونه ما قوما نو بیا موندو د دغه دوه غرونو منځ کې یو قوم لا یکادون يفقهون قولا چې نه لګي د داسې چې هغه په پوي شي په یو کوم خبره قالوا غي ول یا ذوالقرنین او ذوالقرنین ان یاجوج و ماجوج زوزی ماجوزی یاجوج ماجوج مفسدون فی الارض اغي زمون په دزمکه کې یلغار کوي اغي فساد برپا کوي فهل نجعل لك خرجا نو آیا چې مونږه تا د پاره محصول او ټیکس مقرر کو درکو دلا خپل مددینا علا په دې شرط باندې انت جعل بیننا و بینهم صدا چې ته زمونږه او د غزوز مازوز په منځ کې او دیوال وهي قال ذوالقرنین ورته ویل ما مکننی فیه ربی خیر مال چې الله سره کړی دی ډیر بهتر دی ما سره هر سشتره مال او دولت شته دی زمات استاسو د ټیکسی اجازت نشته دی دومره کارو کوي چې مال افرادی قوت را کوي مزدوران را کوي فاعینونی بقوت زما مدد کوي مهنت سره اجعل بینکم زبوهما استاسو مینس کی و بینهما د زما زز په مینس کې ردما یو مضبوط دیوال آتونی زبر الحدید ذوالقرنین د اوس پنه تختی پیدا کی غټ غټ شټونه راوړو او وی ویل مال راوړی دا تختی د اوس پنی حتا اذا ساوا بین الصدفین چکل دا برابر شي د دواړو غرونو په دې پاټک کې په دې منس کې قال انفخوا به او فرمایل چې اوس تاسو دې لاندې هور بل کئ پوکې ور لاندې وای هور کویلا بل کئ چې دا اوس په نویل شي حتا اذا جعله نارا تر دې پورې چې کله کو
بل شو. قال اتوني افرغ عليه قطرا، وی فرمایل لوړی مالا تامبر ال وروړی چې ز په هغه د پاسه ویل کړل شوی تامبا واچو ما چې د دې دا جوړونه ورشي لکه څنګه ویلډ په ذریعه سره اوس په یو بل سره نخلی. نو فولادی د اوس په دیوال وهلې شو. فمستطاعوا ان يظهروا، نو اوس واسو نشو د زوزو مازوزو چې په دې دیوال راوخی جو مستطاعوا له نقبا، او نه داغي وس کې داشتره چې سورې ورکیو کی. قال هذا رحمت من ربي، وی فرمایل دا مهربانی دا زما د رب د طرفنا. خپل ځان طرف ته نسبت نه کوي چې ما داسې منصوبه سر ته رسول او پاغي خپل کتبه لګی چې ذوالقرنین دا منصوبه دومره لاګت باندې سر ته رسول دا او دا زما د رب رحم نه. فاذا جاء وعد ربي، چکل را ل وعده زما د رب چکل راشي وعده زما د رب جعله دکا، نو دا بکیرا غرزول شوی دا بو غرزي بیا به د الله یعنی یو وخت به دا سي راضي چې د عزوزي معزوزي به الله پاک دی دنیا ته راخواره کوي، بیا ورته دا دیوال نه ټینګي. زوزي معزوزي وي د شپې ولګي دا دیوال اورځي لک چپاتی شي وي سبب کوزا ان شاء الله نه وي سبب شي سبا چې بیا شي هغه ورته بیا د سره شوی بیا لک پاتې شي بیا وي سبا چکل الله اراده وکي کنه چې دی دنیا ته را برسېره شي بس بیا به دیوال پروزي دکا. وکان وعد ربی حق، او دا وعده زما د رب حق سچا. وترکنا بعضهم، او پریغو دل باز مونږ د دوی نه یوم ایدن په دغه ورځ باندې یموج فی بعضن دی بننوزی په باز نورو کې. ونفخ فی الصور، او پوکې بو والے شي پشپېلې کې. فجمعناهم جمعا، راجم بکم دا ټول پټولا. فعرضنا جهنم، او پیش بکم جهنم. دا مستقبل کې بکیږي خو صيغه د ماضی استعمالي تيقن ته اشاره ده چې قیامت او دا کارونه یقیني دي. ګوره څنګه چې ماضی تا کتل د مشاهده کړي د تجربې نه وتل د چې یقیني و ورنه ورځ یقیني و غلا شي وکنه. وعرضنا جهنم، پیش بکم جهنم، را بولم جهنم، مخامخ بکم جهنم یوم ایدن په دغه ورځ باندې للکافرین کافرانو تعرضا مخامخ. الذين كسان كانت اعينهم في غطاء، چې وسترګي د دې په پرده کې ان ذکر زما د یادنا. وكانوا لا يستطيعون سمعا، او دی طاقت نه لرو د داوریدو. افحسب الذين يغمان کړه د خلکو کفرو چې کفر کړه د يتخذوا عبادي، چې دی بونی سي زما بندگان من دوني زمانه سوا اولیاء دوستان مددګاران. ان تدنا جهنم للكافرين نزلا، بشک تیار کړه د مونږ دوزخ کافرانو د پاره ملمستیا. دا ورته تحکمن ملمستیا ویلې شوی دا. قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا، وایا ورته چې عزت او توخما د ټولو نزيات په سپرلیټیو ډیګری سره په صيغه د اسم تفضیل سره تبا شودا په اعتبار د عمل سره چې د ټولو نزيات سخت اوانیان سوق دي. الذين كسان دي دل سعيهم في الحياه الدنيا، چې خطا شو کوشش د دې په ژوند د دنیاوي کې توبه یو سړي سټراګل او کوشش او توانایي او انرژي چې بے ځای صرف شیداړي رلوي تاوان خبره. وهم يحسبون انهم يحسنون، او دی لاولټه دا غنل چې ګنې دی لګیا دی نیکی کوي صنع کار کوي، یعنی دی لګیا دی گویا ښه کار کوي، هغه خپل بد کار ورته ښه کاری دو. اولئک الذین کفروا، دا کسان دي چې دی کفر کړي دي بآیات ربهم، خبر در ربنا ولقائه او پیشه در ربنا. فحبطت اعمالهم، برباد شو عملونه د دوی. فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، نو نه به درو مونږ دیتا د قیامت پر ورځ باندې وزن مونږ باندې قائم او دی د پاره تلا دا به بس بغیر حساب کتاب جهنم تزي طلبم ولا قائم. ذالک جزاؤهم جهنم، دا بدل جهنم بما کفروا، په بدل دا کفر کې چکم دی کړي دی. واتخذوا آیاتی، او نیولې وی دوی زمون خبره او رسول او زما پیغمبران هوزوان پټو کو سره. ان الذين امنوا بشکا کسان چې ایمان وروړي دي او عملوا الصالحات، او عملونه کړي دي روغ د شریعت مطابق. كانت لهم جنات الفردوس نزلا، شتره د دې د پاره د چک سوري جنتونه باغونه ملمستیا کی. خالدین فیها، اوسیږي بدیالتا همیشه. لا يبغون عنها حولا، نبغواړي دي دا غزه نه بدلیدل.
کستازو خېلی یو سړی یو ځای ته لاړ شي ډېر ښایسته ځای هر څه پکې خو بیا لږه موده چې ورکې تېره کړي ډېر ورکې تنګېږي الله وایي داسې به نه کېږي جنت کې قل ورته ووایه لو کان البحر مدادا کچرې دریاب شي سیاهي انک کلمات ربی زما د رب د خبرو د پاره لنفد البحر ختم بشي خرج بشي د دریاب سیاهي قبل ان تنفد کلمات ربی مخکې د دینه چې پوره شي خبره د رب زما صفات د رب زما ولو جینا بمثله مدد اگر چراول موږ دمرا یو د سیاهه والا دریاب بل په مدد کی قل انما هو ورتا خبر دا بلنا دا بشر مثلکم زیو بنی آدم مستاس غنتا یوحا الیا وحی کی ما تا انما الہکم الہ واحد تدی خبر وحی ما تشوی دا چې خبر دا بلنا دا استاسو دا عبادت لائق یو معبود دی یو الله دی فمن کان یرجو لقاء ربه فسوک چې امید لري د پیشه د رب خپل فلیعمل عملا صالحا نو ودی کی سنیک عمل ولا یشرک بعبادت ربه احد او نه د شریکې د بندګۍ د رب خپل کې احدن هیڅ څوک